چې لا الیکشن شوی نه دی، ماحول لا یخ شوی هم نه دی، ماحول کې لا تناو دی، کشیدګي ده او آلریډي دلته په 2 امپیګانو باندې کیس روان دی په ټریبیونل کې. په کار دا و زموږ سیاسي جماعتونو او زموږ منتخب نمایندګانو د باجوړ د تعمیر د ترقۍ د پروګرس دپاره د باجوړ د مزید ترقۍ دپاره د نوو برتیانو دپاره سوچ کولی. خو هغه افسوس دا دی چې هغه د ګونګوټۍ ورونه دي د خپلې سولې نه او د خپلې غونډارې نه تاویږي. نو ډېر افسوس دا دی موږ باجوړ ته نوې برتي رانوړله، موږ باجوړ ته نوی سړک رانوړو، موږ باجوړ ته نوې محکمه رانوړله، موږ باجوړ ته نوی کالج، نوی یونیورسټي او نوی هسپتال رانوړو. کوم خلک چې دلته برتي دی نو د هغه باجوړو نه خپل حقوق اخلو، هغه بې روزګاره کوو، د هغو نه د روزګار حق اخلو. نو په دې باندې موږ ډېر زیات افسوس کوو. پرون ما سره د ملګرو رابطه کړې وه، خو زه په یو مشوره کې ناست وم او ما بیا د پارټۍ په نمایندګۍ باندې یو بیان هم جاري کړو او هغه دا ده چې دلته کوم 46 کسان د ټي ایم ای ښار ملازمین دي، امپلایز دي، اډهاک باندې دي، ډیلی ویجز باندې دي، دوی له دیاړي میلاویږي او د دې کیس آلریډي په های کورټ کې روان هم دی. د دې مطالبه دا ده چې موږ دې مستقل شو، چونکې د کورټ د طرف نه څه حکم راغلی دی نه سټې راغلی ده. نو د کورټ د حکم ثاني پورې دی دلته کار کوي. د دوی وینا دا ده چې زمونږ چې کوم منتخب امپیګان دي، که هغه د پی کې 19 دی او که د پی کې 20 دی او که د پی کې 21 دی، دغه منتخب نمایندګان باقاعده خپل کسان را لګري دي چې د دې دفتر اکاونټنټ په کې سره ملوث دی او ټیمو مسره به کې ملوث دی او هغه ټیمو د 46 کسانو په ځای باندې نور 90 کسان برتي کوي. نو هغه 90 کسان د دوی نه په عمر کې، د دوی نه په صلاحیت کې، د دوی نه په طاقت کې بهتر نه دي. خو ښکاره خبره دا ده چې هغې سبب په پیسو باندې خبره کړې، په 1,00,000 روپۍ باندې، په 50,000 باندې، په 2 لک به د هغو سره خبره کړې چې تاسو موږ نه یو برتي کوو. اوس دې کسانو کې څه کمی نشته دی، دا انډر ابزرویشن نه دي، د دې څه کیس یا د باندې داسې محکمانه کاروایي نشته دی. بلا وجه دا 46 کسان، دا 46 خاندانونه دی بې روزګاره کوي. موږ دا ټول سیاسي جماعتونه د دې خبرې په سختو الفاظو باندې غندنه کوو او موږ ډي سي صاحب ته وو چې لا فی الحال د امن و امان صورتحال دا ده چې پرون ستا 2 کسان، یو لیوي کس او یو بل کس په جیل کې مړلی، د هغو هم لا هیر نه دی او لا زوړ شوی نه دی. باجوړ کې امن و امان مسله ده، بېروزګاري په انتها باندې ده. باجوړ ټول کنډر دی او د دې صوبایي او مرکز د دې ضلعې د حکومت هغه کارکردګي په دې بارانونو کې ښکاره شوې ده چې ټول باجوړ په جزیرو کې بند و. ستا د سپېمې لاندې دلته هغوی د ټیمو افیس ته راځي او پرایویټ کسان راځي، سرکاري کمیټې هم نه ده چې هغوی برتي کوي، پرایویټ کسان راځي او پرایویټ کسان د خلکو نومونو چانبین کوي چې پلانکې لرې شو، پلانکې هم پرې واخیستو. نو د دې خبرې د مکمل انکوایري وشي. دا کسان حقدار دي د دې د جماعت اسلامي په نمایندګۍ باندې زه د خپلو ملازمینو ته دا ډیلی ویجز دي او دا څومره چې دا امپلایز دي دوی له موږ دا یقین دهاني ورکوو چې دا باجوړ زموږ شریک دی. دلته د هر چا اختیار معلوم دی او موږ دلته د چا بې ځایه مداخلت نه منو. د پارلمنټیرین خپل کردار دی، خپل کار دی، د ټي ایم او د چیرمن دلته خپل کردار دی. موږ ناظم صاحب ته خراج تحسین پیش کوو چې هغه په خپل اډر باندې دا کسان بیرته بحاله ساتلي دي او کوم کسان چې دوی واخیست هغه کیسل کړي دي او بالکل موږ د دې تحصیل ناظم سره ولاړ یو. ټي ایم او که په دې کې غفلت کړی دی دا د فوري طور باندې ډیجي چې کوم لوکل ګورنمنټ دی دا د برطرف کړي او دا د ختم کړي، د باجوړ نه د بدل کړي. ډي سي چونکې دا نگران دی د ټي ایم ای آفس، هغه د خلاف فوري طور باندې اکشن والی او موږ دا و چې دا د کرپشن دروازې دا کوم امپیګان کوم ممبران کولاوي انشاءالله د دوی ګریوانونه به او د قوم لاسونه به موږ به دا داسې نه پرېږدو چې دوی به کولاو راځي او دوی به د قوم حقوق اخلي او خلکو ګریوانونو ته بلاس اچي او خلک به دونه کورونه وباسي. دا سیاسي مداخلت بالکل موږ نه منو. دې کې هر دا له باجوړیان دي او د دې باجوړو سره موږ انشاءالله کلک ولاړ یو او موږ به څه ودرېږو. د خیره څنګه ویل په هر میدان کې به څه ودرېږو، کو احتجاج یې کوو، کو درنه ورکوله
او که دغه رنګې پېښور ته تله موږ به ان شاء الله ملګري او موږ به سره کلک تعاون کوو. ډېره مهرباني جي.